بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، ګلالیو ماشومانو، د نن ورځې درس ته ښه راغلاست. موږ به نن د تفریق د عملیې د ازموینې د فعالیت پاتې برخه به حل کړو. ستاسو د کتاب څلورم لوست او اتمه پاڼه ده. زه صفی الله حکیمی یم، ستاسو د ریاضي استاد. ښه، موږ په تېر در برخه کې د تفریق یا د منفی د عملیې په باب وغږېدلو، او تاسو ته مو د روح د راستې موږ څنګه کولای سو تفریق ازمویله وکړو. صحیح ده، او تاسو ته مې دوه لارې در وښودلې. یوه لاره یې د جمع لاره وه، دوهمه لاره یې د تفریق لاره وه. د تفریق د ازموینې لپاره دوه لارې لرو، که نه د جمع په لاره کې موږ څه کار کوه؟ موږ حاصل د تفریق راخلو، د مفروغ سره جمع کوو. اوس مثلا دلته حاصل د تفریق راخلو، د مفروغ سره جمع کوو، موږ تاسو ته باید مفروغ منه راکړي، که نه یې موږ غلطي کړې ده. په دومه طریقه کې څه کار کوو؟ د مفروغ منه نه مخکې مثلا مفروغ تفریق چې شپږم حاصل تفریق پیدا سو، د جمع د تفریق د ازمویلې په طریقه کې تاسو د مفروغ نه دار وار حاصل تفریق منفی کوي. که تاسو مفروغ درک خو ښه سوال عمل کړی، صحیح که نه غلطي م کړی ده. او مثالونه مو حل کړل، راځئ چې پاتې مثالونه نن حل کړو. صحیح ده، دلته به چې تاسو ته ولیکم، بیا به یې موږ تاسو سره حل کړو. درې مثال لرو دلته. وس شپږ اویا میلیونه څلور سوه دېرش زره او یو سل او پنځه، او له ده نه به نه میلیونه اته سوه اویا زره اووه سوه شپږ منفي کړو. وروسته به یې امتحان هم کړو. زه به تاسو ته په دواړو طریقو دغه امتحان کوم. اول به یې د جمع په طریقه امتحان کړو، دوهم ځل به یې د تفریق په طریقه امتحان کړو. خو مخکې له غنه به موږ تاسو دغه اول تفریق کو. صحیح ده، دا تفریق عملیه مخته بوزو. پنځو نه شپږ نسو کمولی یو ورځو د قرض کوی، دلته صفر ده، صفر قرض نسی ورکولی، نو ځکه راځي یوه ته. له یوه نه قرض اخلي کیږي لس، لس بیا یو ته قرض ورکوي کیږي پنځلس، خپله نه پاتې کیږي نه. دلته پنځلس، پنځلس نه شپږ لاړ سي نه پاتې سوه. دلته نه دي، له نه نه صفر لاړ سي نه فکر مې چې یویز او لسیز او زریز ته مو فکر یې چې یویز نه به یویز کموي، زریز نه به زریز، لسیز نه به لسیز. صحیح ده، دلته یو یې قرض ورکړی، دلته صفر پاتې سو. نو صفر نه ونه ځي، یو به ورته راقرض کوي، دا هم نه لري، صفر ده، راځي له درېو نه قرض راخلي کیږي لس. دلته یو دوته قرض ورکوي، خپله نه پاتې کیږي، دا لس کیږي. له لسو نه چې اووه لاړ سي څو پاتې کیږي؟ درې. دلته څو دي؟ نه. له نه نه صفر لاړ سي نه، دلته پاتې سو دوه، ځکه چې یو قرض یې ورکړی. له دوو نه ونه ځي، بیا یو قرض راخلي، دولس. دلته درې پاتې کیږي. دولس نه اووه لاړ سي څو پاتې کیږي؟ پنځه. درې دلته دي، درې نه تو نسي قرض نسي کمولی، یو ورته راقرض کوي کیږي دیارلس. دلته پنځه پاتې دي، دیارلس نه اته کم کې څو پاتې کیږي؟ پنځه. دلته پاتې سو پنځه، پنځه نه نسو کمولی، یو ورته قرض کوو کیږي پنځلس. دلته پاتې سو شپږ، پنځلس نه نه لاړ سي څو پاتې کیږي؟ شپږ. او شپږ هم بیرته را کوزوو. دا عدد څو ده؟ شپږ شپېته زره پنځه سوه نه پنځوس، شپږ شپېته میلیونه پنځه سوه نه پنځوس زره درې سوه نه نوي. دغه ازمویله به اوس وکړو. اول به د جمع په طریقې ازمویله وکړو. د جمع لار ازموینه، ازموینه به دا هلته وکړو. د جمع په ازموینه کې څنګه کوو؟ حاصل د تفریق راخلو. په دې سوال کې شپږ شپېته زره، شپږ شپېته میلیونه پنځه سوه نه پنځوس زره درې سوه نه نوي. او مفروغ چې څو ده؟ دلته نه میلیونه اته سوه اویا زره اووه سوه شپږ، نه میلیونه اته سوه اویا زره اووه سوه شپږ سره جمع کوي، او تاسو ته باید مفروغ منه
درکی دغه حاصل تفریق دلته باید مفروق من هو درکی کنه بیا غلطی مو کړی ده خرازی سده کار وکو نه شپږ پنځلس یو حاصل راځي یو نه لس دلته حاصل ولیکو لس صفر دلته بیا یو حاصل راځي یو درې څلور څلور اووه یولس یو حاصل راځي یو نه لس بیا صفر دلته یو حاصل راځي یو پنځه شپږ شپږ اووه دیارلس بیا درې دلته پرېږدو یو حاصل پورته کوو یو پنځه شپږ شپږ اواته څوارلس څوارلس څلور دلته پرېږدو یو حاصل پورته کوو یو شپږ اووه اووه نه شپاړس شپږ دلته پرېږدو یو حاصل پورته کوو یو شپږ اووه اوس سره وګورئ سره پرتله یې کوي څه کوم توپیر پکې شته که نه پنځه صفر یو پنځه صفر یو صفر درې څلور صفر درې څلور شپږ اووه نه کوم توپیر نشته کې نو موږ له دې نه پوهېدلی شو زموږ تاسې څه غلطي نه ده کړې صحیح ده په دومره طریقه هم راځی سي په دومره لار هم موږ تاسې ازمویله وکړو دویمه لار د تفریق لار صحیح ده ازموینه دلته په دې طریقه کې څنګه کوو موږ تاسې د مفروق منهو نه سې د سوال کې شپږ اویا میلیونه څلور سوه دېرش زره او یو سل او پنځه اوانیونه به موږ تاسې دا ځل حاصل تفریق کموو صحیح ده شپږ شپېته میلیونه او پنځه سوه او نه پنځوس زره او درې سوه درې سوه نه نوي کموو دا هم څه کم کړو تاسې ته باید مفروق من هو راکی که نه غلطیم کرده ده خیر از ایسی ده کار وکو پینزه نه نسو کمه ولی یو ورطه را قرض کهو که پینزه لس نو ده قرض لپاره ده صفر ترازی صفر نه لری یو ترازی یو قرض ور که خپل صفر پات که گی دلتا ده صفر لس که گی بیا یو قرض ده تا ور که خپل نه پات که گی سایی ده او ده پینزه لس که گی لی پینزه لس نسه نه لرسی شپاک دلته له صفر نه یو نسو کمولی یو به ورته را قرض کوو صفر یې نه لري راځي له درې نه اخلي درې نه سې واخلي خپل درې دوه پاتې درې دوه سي او صفر هم لس و لس بیا سې یو قرض ته ورکړي دا به لس کېږي او خپله نه پاتې کېږي له لسو نه سې اوس درې کم کړو څو پاتې کېږي څو و آفرین ښه هلته نه دي له نه نه سې نه لاړ سې صفر دلته له دوه نه اوس پنځه بیا نسو کمولی بیا به قرض ورته راخلی بیا به کېږي دولس څلور نه چې یو کم سي درې پاتې کېږي له دولس نه سي پنځه لاړ سي څو پاتې کېږي څو اووه آفرین له درې نه پنځه نسو کمولی یو ورته را قرض کوو دیارلس کېږي دلته پنځه پاتې کېږي له دیارلس نه سي پنځه لاړ سي څو پاتې کېږي اته آفرین دلته پنځو نه شپږ نسو کمولی یو ورته را قرض کوو پنځلس دلته شپږ پاتې کېږي پنځلس نه سي شپږ کم کړو نه او له شپږ نه شپږ لاړ سي صفر ښه دا وو د تفریق طریقې ازموینه اوس یې وګورئ سره پرتله یې کوي د مفروق منهو سره څه یو شی ده که نه نه میلیونه اته سوه اویا زره نه میلیونه اته سوه اویا زره اووه سوه شپږ اووه سوه شپږ آفرین بلکې هېڅ مشکل نشته راځئ چې بل مثال هم حل کړو دلته به یو میلیون نه به دوه سوه او دولس زره او درې سوه څلور نوي کم کړو له یو میلیون نه به یو میلیون نه به دوه سوه او دولس زره او درې سوه او نه څلوېښت درې سوه او نه څلوېښت کم کړو اول به دا کار وکړو بیا به وروسته وازمایو ښه دلته له صفر نه نه سو کمولی راځو دا بل ملګري نه یې قرض اخلو هغه یې نه لري دا بل ملګري ته یې راځي او همدارنګه ان تر اخره پورې راځي له یوه نه بیا قرض کوو له یوه نه چې قرض وکړو هغه ته دلته صفر پاتې کېږي دلته لس سي صحیح ده بیا له لسو نه سي یو ده ته ورکړي خپله نه سي دا بل لس سي بیا هغه د بل ته ورکړي خپله نه سي دا بل لس سي بیا د خپله نه سي همدارنګه ټول نه پاتې کېږي او د آخري ته بیا یو سي ورکړي دا لس صحیح ده اوس له لسو نه سې نه کم کړو څو پاتې کېږي یو آفرین دلته نه دي له نه نه سې څلور کم کړو څو پاتې کېږي
پینزه آفرین لنه نه سدره کم کو چو پت کیگی شپگ لنه نه سدوه کم کو چو پت کیگی و لنه نه سیو کم کو چو پت کیگی اتا لنه نه سدوه کم کو چو پت کیگی و دلتا سفری سفر سرکوز کم کین خواتا چه بی خواتا کم گرتن لبی از ای بس دی از محل لو پارا نجم طریقی های منفیل طریقی نیونه کار و خلو خوزه نجم طریقه هر کله کار تر اخلم نو تاسو زړه سي من په طریقه د آزموینې لپاره کار اخلي او کله جامې طریقه خیر راځي د جامې طریقه د آزموینې په طریقه کې څه کوو حاصل تفریق او مفروق سره جمع کوو حاصل تفریق څه ده دلته وزره او تسو او و ملیونه تسو او شپږ او یاز وسو اتاو یازرو شپږ سو یو پندوس نه دو سو دول زرو دری سو نه سلویس سره جمع کوو صحیح ده یو نه لس یو حاصل لرو یو پنځه شپږ شپږ او څلور لس یو حاصل لرو یو شپږ وه دری لس یو حاصل لرو یو اته اته دوه لس یو حاصل لرو یو اته نه نه یو لس یو حاصل لرو یو اته اته و دوه لس اوس راځی چې حساب کوو یو دوه درې یو دوه درې یو میلیون نو موږ تاسو ته یې مفروق منهو راکړه نو په دې کې تاسې وینئ چې هېڅ کوم مشکل نشته نو تاسې د کولی شئ د تفریق طریقه هم وکاروئ او هره طریقه چې تاسو خوښوله په مو طریقه کولی شئ چې د تفریق عملي ازموینه وکړئ یو سوال مې تاسو ته پرېښی ده دغه سوال تاسو خپلو کورونو کې حل کړئ هیله لرم چې نن ورځې درس مو هم زده کړی وي د الله په امان.